ټول پکې دا سره خزان شو دغه السلام علیکم الکه دو موږ هغه زه ته روغلو کوم ځای کې چې الکه اچیکات کې امزري شیران گیدړان او اتیان هر څه پکې ګرځي رو ګرځي موږ دې ته رو نه نو ته ما چې اصلي افریقا جو ته موږ چې هغه شیران او اتیان او دو الکه په دې کې الکه ریل دي کنه خو دا ډېر پکې کړی چې ګوډی نه بنو کوځي او شیشه به ګوډی توري هغه واجه داده تی که پا تا املا کری چه تا چه تا وینی نه دا موش لش چون سخسته ده نرو کچو بس پریس که آقا شو تی زاله ری کوای سکره چه دا میش خلق دا دسته که بسه پکی سوایا کن او طول تا موش طرف نختار اون براک شا بس ستاپی که ها